مش راغلاس خبرونا بندار له نجيبي سره او دې سره زو د بلې سندرې خواته وګورو چې بلا سندره څه ده او هغه د چا سره ریلیټ کوي. چا سره یې زړه لګي دا به چا د پاره د پارلمان له ټولو غړو سره چوکۍ سره زړه لګي کنه وای بل چاته به نه ګوري فقط کمرې ته به ګوري بله سندره نما ان انجینئر صاحب کہ ہنگ کول شمیش نہ مین علی چی فائدہ ها او نو دا به پیک دو ورسته پایلو ته دین تاکن ورسته پایلو ته چې څه کیږي او ورسته پایلو کې پڅو کرسته دی وای چې دا شیر غنجنیر سه ماته دا سندره دا اخر کې دا مو ویل چې چاته چې یو کړه ما وکړه ما لوب می پزړی کیږي دا فکر کوم دا هغه وکلانو غږ دی چې یواری دلته زی لیول د یو ځلې فول اکسلریټر زی به تری ورسی نو لوبي پزړی کیږي غریبانه زه به خدای دې اوس دا فیصله زر وکي دا دې هم جوړه آرام شي کیږي دې ټاکنو دې خپلوا کمیسیون لږ بنه سره سم و دې ونه کیو اوس زه تاسو څخه پښتنې کوم ښه مهرباني خو پښتنې جواب شته تاسو با خالی د منګه د وو یا د نه چې کوم د نشان هم دې ترافیکي اشاره وو ترافیکي اشاره نو دې کو تاسو جواب ورکوي صحیح ده که غواړو چې په نړۍ کې د نورو هیوادونو سره سیال شو نو باید تعلیم ته ډیره پاملرنه وکړو. صحیح ده. ښه. څو سیاسي خلک کوم پالنه غوندي مسایلو باندې خپل سیاست کوي؟ ډیره نه ده داسې؟ نه، بده ده. چې او نه، نه داسې ده یا نه ده، وو یا نه؟ او، وسته. وسته کنه؟ وو. ښه، مونږ کې یو شمېر خلک خپل مونځ او خیرات په بل احسان کوو. داسې خلک شته په مونږ کې وو یا نه؟ اوسته. ښه، ښه. د افغانستان تعلیمي نظام د نړیوالو معیارونو باندې پوره دی. زه فکر کوم چې تر اوسه پورې نه دی پوره. نه دی پوره. نه. کنه؟ اوکې. او د رحمان بابا یو شعر ده کنه؟ خو که شعر دی وای بیا زما شعري احساسات هم پاریږي. نو بس ایده؟ ښه، صحیح. اول به زه خپل شعر تاسو مهرباني نو د دې شعر د رحمان د دې شعر سره تاسو ووای یا نه وای هغه دغه به تاسو ووای. ښه، ښه. وای که نظر کې دي رحمان ښکلي مخ ته په کتو کې ګناه نشته. بله، بله. ان نیت خبره ده ټوله کنه؟ بالکل، بالکل. نیت خبره ده. دغه زه همېشه چغې وهم کنه؟ صحیح ده؟ او انسان د یو ور نزيات مېنيږي. زه فکر کوم داسې انسانان هم ستاسو چې پنځه واره مو انسان او زه مو نو او یو پنځه واره خدا چې پنځه واره پنځه سو واره یو نیم کس خور ورځ مېنيږي. او نه خو هغه بیا تر خپل منزله پورې منسي رسېږي. نسي رسېږي کنه؟ ښه. نو بل پښتنه هغه دا چې کله هم ټول مارکیم رشوت هم اخیسته؟ نه ولا نه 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 دا کوم دا کې زه غلط نه سم په خپل ميل دی صحیح ده. ښه، اوس به تاسو به شعر واور. ښه، نه ما دا فکر وکړ چې البته کوم داسې شعر ده چې زمون شعري احساسات هم راوپروي نو دا څه کاری ونه کړ کوي اوس هم سم په زړه کې ستا نه یو څه خراته وایي. ښه، وای چا ویل چې مینه ښه ده خو یو خبره واوره بس دا چې لمن نه راخکل به پکې نه وي او پلاو دې لمخه خلم نجیبې خدا می واوره زمری غوندې به ګوري شرمېدل به پکې نه وي. ډېر ښه. دانو او ستاناز به پښتو اخلي خو غرور زغملای نسم. دا یو زما په سترګو خدا بل به پکې نه وي. ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. نه رواني خدمت کې مهم شه. شیر خلاص و همدغه ډېر ښه، ډېر خوند وکړه. دا زمانه هم په کوخ زری ډېر ډېر زه خو خپل صفات باندې ډېر خوشاله کوم. ټولې خزه خوشاله کیږي، یلدا خوشاله کیږي، خو نجیب بل لا کم خوشاله کیږي. مونږ به درته دعا کوو چې همیش همدا سي خندانه او ژوند دې له خوښۍ او خوشحالۍ ډک مننه او نیک مرغه اوسېږي. صحیح ده. اوس نو پښتنې دي دا به نو 15 ثانیو کې جواب کړئ. خو کوم په 15 ثانیو کې ونه کړی بیا پیسې راکوي بیرته. خو
که زدستی مادام نوم راغله کری پیسی دو میزان تر رخیستی سعیده او پا پور سعیده پور دیمی پور سعیده وای دیما پور دی پا کارغی وی دی کارغا مرگای دینی وی که نه؟ که ها غدری شان چی باید زر تزر پا افغانستان کی بدل شی دا جگری ختمی دل دی بل؟ او دا افغانستان پا اوسنی وزه کی مصبت بدلن دی دریم؟ او دا اوس چی منگ تاسو در رناغانو لند برق د خلکو د کورونو روښانه کول دي. یس سیاست په افغانستان کې څه ځای ته راځي ستاسو؟ خو هره ټولنه د سیاست لپاره عیني او ذهني شرایط باید ولري. هغه جامعه کې چې عیني او ذهني شرایط د سیاست لپاره آماده نه وي پایله به همداسې وي لکه په افغانستان کې. درجه بندي به کوي په سیاست مدارانو کې دا اوس ښه نمونه دي. حمید کرزی، ګلبدین حکمتیار، ډاکټر نجیب او اشرف غنی. په دې حکله باندې څه نظر باید څرګند شي ستاسو؟ یعنې دا نمونه ما تاسو څلور کسان واخیستل دا باید درجه بندي وکړي. ول زه چې حقیقتا درته ووایم په افغانستان کې ښه سیاست شهید ډاکټر نجیب الله لري. هغوی واقعا هم په هغه لاره باندې تلل چې هغه د افغانستان د فرد غوښتنه وه او اوس چې ارزو او یعنی له ټولنې نه داسې سالم درک لري هغه څه چې د کومه وړاندوینه کړې وه اوس ته موږ تاسو ګورو چې ټکې پټکې باندې هغه حالات را روان دي. ځکه خو اسدالله خالد هم ورته وویلې چې اتل او کله چې د شنبې په ورځ باندې هغوی معرفي کېدل په خپله وینا کې همدا ټکې ته بیان اشاره وکړل. له تعلیم نه لرې څه ځای ته راځي؟ تعلیم نه لرې هر هغه څوک چې له تعلیم نه لري وي هر انسان هغه به په ډېرو کنډو کپرو کې لویږي او د هغوی درته ووایم چې اخیر پایله به یې دا وي چې یو خو به د ژوند له هېڅ نعمت نه برخمن نه وي دوهم به په داسې لارو به روان وي چې نه به د ځان دپاره نیک برخې راوستی شي او نه دی بل او د خدای د ځان د ټولنې پېژندل اسان په علم او پوهې به ده. ډېره زیاته مننه چې راغلی کور رمضان خیر اوسې زمونږ بنډار ستاسو په راتګ باندې ډېر ښایسته شو او زه خو ډېر زیاته خوشحاله شوم. مننه کور رمضان دا چې موږ ته مو بلنه راکړلې او خپلې خپرونې ته مو راوبللو یار زنده او صحبت باقي انشاءالله او ستاسو نوم کور ودانی ستاسو نه هم مننه او خوشحاله شوم چې موږ داسې سیاست مداران لرو چې هغه خندلی شي هغه موسیقي هم اورېدلی شي او ډېر خوندور بنډار هم کولی شي د سیاست نه. په ملایانو کې هم یو نیم مسلمان پیدا کېږي. مننه کور آباد دماغ لو دمین ورسته راځو.